د مالان میډیا ډیرو درنو لیدونکو سلامونه وخت مو بخیر هیله ده روغ جوړ خوشحاله وئ قدرمنو لیدونکو کابل کې جاده میوند کې حاضر یو او دلته تاسو ته نن راپور کې د بولانیو په اړه معلومات وړاندې کوو په دې سیمه کې په زیاته کچه بولاني کراچۍ لري لیدل کېږي او ځینې کسان ورته راځي بولاني پلوري نو په همدې تړاو به له یو شمېر کسانو سره د بولاني پلورونکو نه پوښتنې ولرو چې دوی د بولاني څنګه جوړوي پلور یې څنګه د یو شپو کې نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست همدلته دې سیمه کې یو ځوان چې خپل عملا د بولانیو کاروبار کوي له دوی څخه به د بولانیو په تړاو پوښتنې ولرو یعنی بولاني څنګه جوړیږي پلور یې څنګه د یو شپو ورځو کې سلام بیادر سلام علیکم نام شما چی است؟ صبغت الله چطور است فروش بولانی در روزه؟ والا خوب است شکر است دیگه مزهش نیست چرا؟ کاروبار نیست دیگه مردم اقتصادی ضعیف است نمیاد روزانه شما چقدر بولانی میفروشید؟ 1.5 دانه 200 دانه میشه چه قسم جور میکنید بولانی اگر داری جور کردن بولانی معلومات خب خمیرش میکنیم پولی نمک چیزا میزنیم باز زوالا میکنیم کم کم هوار کرده میریم پخته کرده میریم خب مواداش چیه باز دم باین میپرد کچالو گندنه شما عملا یک بولانی جور کو که بیننده ببینه چطور جور میکنید صحیح خمیر است همه اینمی خمیر است از این یک بولانی جور میکنی؟ شما خود دو هم داری؟ دو هست خب فعلا امروز جور نکردیم چرا؟ تنها بودم نگه حالا آماده میکنید؟ حالا آماده شد در چه وقت چی پخته میشه یک بولانی؟ چه وقت پخته میشه یک بولانی؟ زیاد نه یک دقیقه دو دقیقه رو در بولانی خب چند است قیمت یک بولانی؟ 10 روپه بولان نیست مثلا 20 روپه 30 روپه نه مثلا یک کس دوغ بگیره باز چطور است؟ یک کس که دوغ بگیره باز چطور است؟ دوغ بگیره دیگه نه دوغ که بگیره مثلا بولانیم باشه دوغم باشه باز قیمتش چند است؟ خود 10 روپه بولانی است 10 روپه دوغ است 20 روپه میشه 20 روپه میشه این حال چی می دروغان میفرد درنو لیدونکو دوی عملا د بولانیو یو هغه پیرکای جوړ کو نو وګورو چې څومره وخت کې پخېږي او څنګه بولانی جوړوي نو ورته منتظر کیږو خیلی زود پخته میشه این خب چقدر وقت شما کار میکنید؟ 1.5 سال 1.5 سال قبل همینجا یک جای؟ همینجا خب مکتب میخوانید؟ مکتب میخوانم خب اعلا کردیم فعلا حالا اعلا کردیم؟ همین سال اعلا کردیم چرا؟ این پخته شد؟ کاروبار نبود دیگه اعلا کرده میشه آمده این پخته شد؟ بخیر باشی بخیر باشی خیر باشی ډیره بولانی اشتیا بخیر باشیم درنو لیدونکو ډیره مننه کوو لکه څنګه چې تاسو تصویر کې ولیدل دوی عملا یو بولانی پوخ کړ یعنی په ډېر لوړ کیفیت باندې دوی بولانی پوخوي او دلته ورته ځینې کسان راځي نو د بولانی په اړه به نور معلومات هم تاسو ته وړاندې کوو نو هیله ده تر وروستیو د راپور زموږ ملتیا وکړئ درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست په همدې سیمه کې یو ځوان چې عملا دوی بولانی جوړوي له دوی نه به هم د بولانیو په اړه پوښتنې ولرو چې بولانی څنګه جوړیږي پلور یې څنګه د یو شپو ورځو کې او قیمتونه یې څنګه دي سلام بیادر خوب هستی بخیر سلام بیادر خوب هستی خوب خیرت د قدم اول خودم معرفی اسم امان الله سچندول چطور است فروش بولانی در این روزا خوب است بد نیست خب گرمی است کمی بازارش شیشته در گرمی باز کم میشه کم میشه به خاطر که روغندار چربدار است از اون مردم کم میخورن یک بولانی چه قسم جور میشه اگر درباره جور کردن معلومات
یک بولانی خمیر داره از خود دیگه، موادش کچالو و دندانه است. کچالو باز پخته میشه؟ کچالو با جوشانده میشه در خانه. این را جوش میکنه؟ باز را پوست میتونه، باز ما میاریم اینجا رنده میزنیم میشه، باز استفاده میکنیم ازش. شما خود دوغم داری؟ دوغم داریم. چند از قیمت دوغ؟ دوغم گیلاس 10 روپیه است. قیمت بولانی باز چند است؟ او هم 10 روپیه است. چند نوع است؟ دوغ میدی؟ بولانی چند نوع است؟ بولانی دو نوع است، یکی دندانه است یک کچالو است. باز یک نوع دیگه هم است میتیس است، دندانه و کچالو است. مشتری باز کدام خوش میکنه؟ والا زیادی وقت کچالو میخوره. میکس خوش نه؟ میخورم دی میتیس هم میخوره. بازار دندانه و میتیس کم است، کچالو زیادتر است. چقدر وقت میشه شما این کاروبار میکنید؟ والا 2 سال است این کار است. مشتری شما از کجا میاد اینجا؟ والا این مردم محل از دیدم رفت آمد مردم از کسایی که از پارتی نو از اینجا میام مشتری ماست. بدون دوغ اگر دوغ نباشه باز مثلا چکنی میدی چیز میدی؟ والا بدون دوغ نمیشه بولانی، همیشه حواس میکنه مردم وقتی دوغ بولانی. دوغ باید باشه. حتما باید باشه بالش. دوغ باز چطور است؟ دوغ وطنی است یا چی رقم جور میکنی؟ والا ما دنا جوی میاریم از اینجا خودمون اینجا مشت میزنیم باز دوغ جورش میکنیم. بادرنگ و چیزای مساله جاتش هم میندازیم خلاص. مخلوط میکنی؟ مثل نعنا هم چیزای دیگه. بادرنگ. باز میشه دوغ جور میشه. بسیار زیاد سلامت و خیر باشه. درنو لیدونکو ډیره مننه کوو د بولانۍ په اړه به نور معلومات هم تاسو وړاندې کوو نو هیله ده د دې راپور تر وروستیو زموږ ملتیا وکړئ. درنو لیدونکو بیا مو هم سلامونه ومنئ. په همدې سیمه کې یو ځوان چې دوی راغلی دی غواړي بولاني واخلي نو له دوی نه به پوښتنې ولرو کومه سیمه راغلی دی څنګه دی د دې سیمې ته په څومره وخت کې راځي بولاني څنګه دوی څنګه د بولانیو فرمایش ورکړی دی کوم ډول بولاني یې خوښ کړي دي نو له دوی څخه به وپوښتو. سلام بیادر خوب هستی بخیر؟ سلام علیکم بیادر خوب هستین بخیر صحتمند؟ میشه در قدم اول خود معرفی کنید؟ اسم ما پرویز هستم باشنده شهر کندز هستیم دیگه آمدیم کابل دیگه به خاطر چکر. چطور اینجا انتخاب کردی؟ به خاطر چی آمدی اینجا؟ از یه تیر می شدیم دیگه این بولانیگکای بیادر را دیدیم نام خدا بسیار خوب بولانی مزادار جور کرده بود دیگه این بچه ها کم هستد با یک دانه برای خودم از این گندنه ایش گرفتیم اینا گفت که میگم من کچالویش خوش دارم و بر از این از کچالویی گرفتیم. شما گندنه؟ بله ما گندنه را خوش کردیم. خب چند از قیمت چند است؟ بولانیگکا را خب 10 روپیه میتن دیگه استاد پرسان کردم قیمتش 10 روپیه گفته دیگه 10 روپیه گفته بخی برابر است دیگه. تنها بولانی گرفته یا دوغم گرفته؟ دوغم گرفتیم دیگه میشه بدون دوغ نمیشه؟ نه دیگه دوغ که باشه با بهتر میشه دیگه. چی مصرفیت داری؟ ما عکاس هستیم دیگه عکاسی داریم شغل عکاسی است. بله بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین شما خیر ببین تشکر از برنامه‌تان. درنو لیدونکو ډیره مننه کوو د بولانۍ په اړه به نور معلومات هم تاسو ته وړاندې کوو نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. بیا مو هم سلامونه ومنئ درنو لیدونکو په همدې سیمه کې له یو بل ځوان سره خبرې کوو چې دوی هم عملا د بولانیو کاروبار کوي نو د بولانیو په تړاو به له دوی څخه وپوښتو. سلام بیادر خوب هستی؟ سلام علیکم خوب است جانجو. قدم اول خود به بیننده‌های ما معرفی کن. اسمم غلام سخی است دیگه مصروف بولانی هستم. چطور از فروش بولانی در این روزا؟ شکر الحمدلله شکر خدا ناشکری نمیکنیم. شما چند نوع بولانی دارید درباره انواعش؟ دو نوع بولانی داریم یکی گندنه است کچالو است اگه باز و فرمایش شده میکسم برشان پخته میکنیم. چطور است در این روزا فروش مشتری میاد؟ خوب است شکر است بد نیست دیگه اما یک گزاره میشه. شما چی در روز مثلا صبح چی وقت میایید تا اینجا تا چی وقت است؟ صبح هم 5 بجه 5 و نیم بجه میایم تا 8 8 نیم شب هستیم اینجا کار میکنید؟ ها همینجا کار میکنیم. قیمت یک بولانی چند است؟ 2 افغانی است. شما دوغم دارید؟ دوغم است.
یک بولانی مثلا در چه وقت پخته میشه؟ زود پخته میشه دیگه، تو وقت نمیگیره. آرد با چه قسم جور میکنی؟ در خانه مثلا خمیر میکنی؟ آره صبحکی در خانه خمیر میکنیم باز میاریم اینجا. در خانه جور میکنیم. باز میاری اینجا؟ اینجا میاریم. دوغ با چطور است؟ چه قسم مثلا از چکه جور میکنی یا از ماست؟ نه دوغ از ماست گوی جور میکنیم. تازه است؟ تازه هم. دیگه چی از در دوغ مثلا مخلوط؟ دیگه در دوغ مندازیم بادرنگ مندازیم دیگه نعنای خشک مندازیم. مشتری شما از کدام ساحه میاد زیاد در اینجا؟ از اینجا مختلف از فرق میکنه، از جای میاد اینجا. چقدر وقت میشه شما کاربار میکنید؟ همینجا 5 سال میشه کار میکنم. 5 سال. قبلی چطور بود؟ حالا چطور؟ قبلی خوبتر بود، حالا خوب است شکر از دیگه بد نیست. روزانه شما چقدر بولانی میفروشید؟ 1-2.5 ساعت میشه. در یک روز؟ در یک روز. بسیار زیاد تشکر. بخیر. قبولتان نداره. چاش میمان باشین. خیر باشه بخیر. درنو لیدونکو ډیره مننه کوو د بولانی په اړه به نور معلومات هم تاسو ته وړاندې کوو، یعنی بولانی څنګه جوړیږي او د بولانیو د قیمتونو په اړه د په همدې سیمه کې نور بولاني پلورونکي هم شته دي چې د هغوی نه به پوښتنې ولرو. نو هیله ده د دې راپور تر وروستیو زموږ ملتیا وکړئ. درنو لیدونکو ډیره مننه کوو چې تاسو د دې راپور تر وروستیو له موږ سره پاتې وئ. تاسو د جاده میوند په سیمه کې ولیدل چې دلته ډیری ځوانان بولاني پلوري چې دوی مختلف ډوله بولاني جوړوي او د دوی پلور هم په ورځو کې د دوی په خبره چې یو څه ښه شوی دی. او نو دا چې تر بل راپور پورې زه زریږم تر هغې په لوی او بښونکي رب سپارم. هر چېرته چې یاست ښاد آباد او خوشحاله اوسئ. ډیره مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکړ. بسیار زیاد تشکر. در قدم اول لگه خود به بینه‌های عزیز معرفی کنید. سلام علیکم. من سالم محمد هستم. بخش سینما امیر دو خورش. چطور است کاربار بولانی دایی؟ شکر از کاربار، شکر والله خدا خوب است. شکر راضی هستم از خداوند، همیشه راضی هستیم. شما چقدر بولانی میفروشید در روز؟ والله در روز میشه یک روز 100 دانه 150 دانه. شکر ناشکری نشه، خوب است راضی. چند نوع بولانی؟ والله یک رقم دیگه، یک بولانی تاویز دیگه یک رقم دیگه. یک خاصی. قیمتاش در با دوغم داره شما؟ دوغم از خود ماست. دوغ از چی جور میکنید؟ از ما ماشین داریم در ماشین تاو میدیم جور میکنیم، مشک میزنیم تموم با جور میکنیم. از ماست جور؟ ماست وطنی است؟ وطنی است. لوگر میرم باز همینجا جور میکنیم. بادرنگ اجازه در مابین نه باز بادرنگ شلاید است. چی شلاید است؟ ماست شلاید دیگه شلاید است. باشه یک گلاس اینجاست. ما ببینیم چطور است دوغش. اجازه خواست انشالله. بسیار خوب. خب شما هر روز که میایی مثلا مشتری شما از کجا میاد؟ از کدام منطقه زیاد میاد؟ حالا خدا مثلا کنه ایت مشتری هست از پانتون میاد، دیگه از کارتناو میاد، دیگه از بسیار جای دور میاد، از مزار میاد، از اندار میاد، بسیار جا میاد. در جریان روز در ساعت‌های مثلا 12 بجه زیاد میشه مشتری؟ آجا نه از 12 که شروع میشه تا 1 بجه، بعد 1 بجه تا 2 بجه، بعد 2 بجه که کم ورد کار تعطیل میشه تا 3 بجه، با 3 و نیم بجه دوباره شروع. دوباره شروع. حالا گرمی است، از این خاطر شاید زیاد خوش نکنن بولانی چیزا. نه شکر گرمی است، راضی هستیم، میشه مردم تا بالا میخورن، خستگیش رفع میشه. برادر 1 کیلو دوغ پرت برشان دوغ میبرن دیگه. اما دعا میکنن دیگه، حالا بدون گپ سخن اون دوستا و رفیقات یک پر ما برنامه تلویزیون آریانا آمده بود دیگه، مصاحبه کردن قدش دیگه. حالا دیگه چی بگم، من هر چی بگم دیگه بدون قیمت یک گلاس دوغ باشه در بوتلش 20 روپیه، بوتلای کلان 60 روپیه پر میکنیم، باز 50 با مشتری 50 پر میکنیم بوتلای اومدنی کلان. شما چکنین باز چه قسم جور میکنید؟ درباره چکنی صرف مشتری ما
دیگه چکنی دارم جور میکنم 3 رقم دوغ جور میکنم. یکی چکنی دار خالص، یک چکنی دار متوسط، یکم هم ساده دو که اگه شریعت مثلا منزق و مشتری چه وقت میشه شما این کارو بارید؟ یار خدا که مثلا که یک 10 سال میشه، 12 سال. صحیح تجربه دارید؟ از من شکر شاگردم در اینجا کار میکرد. حال شکر شاگردم من یعنی شاگردان دارید؟ شکر شاگرد داریم. چند تا شاگرد؟ ولی خدا که مثلا 3 4 5 6 نفر هست. اونا بولونی جور میکنن؟ همین دو قد باز بولونی از شاگردم من یک دو تا همه کار میکنه، باز اینجا خود سودا میکنه. بسیار دوست زیاد تشکر بیادر است. سلامت باشین. روز خوش میخوایم. بخیر باش. چیتون بسیار تشکر. بسیار زیاد تشکر. بخیر باش. درنو لیدونکو ډیره مننه کوو چې تاسو زموږ د دغه راپور تر وروستیو پاتې نو هیله ده چې د دې راپور تر وروستیو له موږ سره پاتې شئ او زموږ د راپور تر وروستیو پاتې شئ.